خلاصة تذكرة حضرت يوسف عليه السلام. حضرت يوسف عليه السلام ده حضرت يعقوب عليه السلام زويو ده سلسلة نسب ده حضرت يوسف بني حضرت يعقوب بني حضرت إسحاق بني حضرت إبراهيم عليه السلام گويا جديد حضرت إبراهيم عليه السلام كروسيو جناب رسول الله مبارك إرشاد فرمائل دي ده مور نم حضرت راحل بنت لابان دي ده حضرت راحل دو زامنو يو حضرت يوسف عليه السلام وبل بنيامين ده حضرت يوسف عليه السلام باقي لسرنا علاتي يعني دبل مورو زكاة مونغا پتذكر ده يعقوب عليه السلام كي پتفصيل سرا بيان کرده ده ده حضرت يوسف عليه السلام پیدایش دخ پلنک حضرت ابراهيم عليه السلام نا دو سوا پنزوس کال پس شوی دی يوسف عليه السلام ده يو سلس کالو پا عمر کی وفات شو تذکرة الانبیاء ده حضرت يوسف عليه السلام حالاتو ده ذکر پا قرآن کریم کی پا دی مقاماتو کی دی پا اوما پارا سور انعام کی دی پا دول سما پارا سور يوسف کی پا سلی رشتما پارا سور عافر کی پا دی دو سورتو کی صرف نمراغ لیو باقی طول ذکر یہ پا سور يوسف کی دی چی ورطا پا قرآن کی احسن القصص ویلے شوی دی دا کفار مکہ دا حضور علیہ السلام نا سوال یعنی پختنا دا سور یوسف شانی نزول دادے چی غورز دا مکی کافرانو دا سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم متعلق دا یهودنا تپوسک چی داد نبوت دعوی والا دلا جواب کولوس سورت خواہے چی مونگ داغ نسوالو کو او دیلا جواب شید آغ سوال جواب رسری نویم یهود اویل چی تاسو دنا تپوسو کے چی دا حضرت یعقوب علیہ السلام اولاد دا شام نمصر تاولی منتقل شویو او دا حضرت یوسف علیہ السلام متعلق چی سواقعات دی داغی تفصیل سدے کدا نبیوی نو اوبخائی ورناننا نو کفار مکہ دا دوانا سوالونا دا سرور عالم پا مخ کے پیش کرل حضور علیہ السلام دا وحی پا ذریعہ باندی طول جوابو نور کرل لکا چی رشادی ربانی دے الف لام را تلک آیات الكتاب المبین لمن الغافلین سور یوسف دا درو خان کتاب آیاتنا دی مونگ دا قرآن پا عربی کی نازل کڑے دے دی دا پارا چی تاسو پوشے اے پیغمبر علیہ السلام دا دی قرآن پا ذریعہ چی مونگ تا تا نازل کڑے دے یو خیست قیس او رو او تا دا دی نمخ کی خبر نوی یو لستوری او سپوگ میون ورو دا دی واقعات حاصل دا دے چی حضرت یعقوب علیہ السلام پخپلو طولو زامنو کی دا حضرت یوسف علیہ السلام سر ڈیر محبت ساتو نباقی رونو تا دا ڈیر گرانو ناقابلی برداشتو آغوی ہر وقت پا دی فکر کیو چی دا حضرت یعقوب علیہ السلام دا یوسف علیہ السلام سر دزڑ محبتو آغا اوہی استلیشی پا دی دوران کے حضرت یوسف علیہ السلام خوبلی دا چی اول سطورین مروز پوک میں دتا سجدہ کمی حضرت یعقوب علیہ السلام چی کل دا خوب اوری دا نو پا سختی سر یوسف علیہ السلام منعکو چی دا خوب بلچا تا موایا چرتا سین چی دا ووری اوستا ورونا پا بدے باندی پیش راشی دیو جنا چی شیطان دا انسان خار دشمن دے ینیستا دا خوب پا تعبیر کی دیر صفا دے لکت سنگ چی دا اللہ پاک رشاد مبارک دے اذ قال یوسف لابیه یا ابتی کلا چی یوسف علیہ السلام پل پلاتا ویل اے پلار ما خوب کیوں لستورن مروز پوگ میولی دل چی اغماتا سجد کبی اغویل چی زما بچیا تخپل دا خوب خپلورن تم اوروا
چرت داسی نوی چی آغ تا سراس چلو کی بیشکا شیطان ده انسان خکار دشمن ده حضرت یعقوب علیہ السلام د خپل خوږ زوی خوب واورېده نو ډېر خوشحاله شو خو په څه طریقه ورونو ته هم پته لګېدلی وه اخر شیطان د ورونو په زړونو کې د حسن تخم وکرلو ځکه چې د دې خوب مطلب ډېر ظاهر دی د نمر سپوږمۍ نه مراد مور و پلار دی او یولس ستوري دا یولس ورونه دي نو د ورونو په زړه کې د حسد اور نور زیات شو نو یوه ورځ د یوسف علیه السلام خلاف د سازش خپلو کې مشوره کوله چې ټول کار کولو والا مونږ یو او د پلار محبت د دې دوه ورونو یوسف او بنیامین سره دی لکه چې رشاد مبارک دی اذ قالوا ليوسف واخوه احب الى ابينا منا ونحن عصبه ان ابانا لفي ضلال مبين كلا تشدي ويل البت يوسف عليه السلام او د دور ور بنیامین زمونږ پلار ته ډیر خواږه دي او مونږه د دوی نه زیات یو په قوت کې بشکا زمونږ پلار په ظاهر خطایې کې دي د نبیانو خوب حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د نبیانو خوب وحی الهی وي د حضرت یوسف علیه السلام د خوب تعبیر سلویخ کاله پس ظاهر شو کله چې حضرت یوسف علیه السلام مور پلار په شاهي تخت کې نه وې او یولس ورونه د ده په مخ کې په سجده کې پرېوتل په دې وخت کې حضرت یوسف علیه السلام وفرمایلې زما مهربان پلار وګوره نن الله پاک زما خوب رښتیا کړ تاریخی تبری حضور صلی الله علیه و آله وسلم فرمایل چې تاسو خلق څخه خوب ویني نو په خیر یې بیانوي او کوم کس چې بد خوب ویني نو اړخ دی بدل کی او درې ځله دې د الله پاک نه د غیبت پناه وغواړي او چاته دې د ذکر نه کوي نو هغه خوب باندې ته نقصان ورکوي ابن کثیر د حضرت یوسف علیه السلام خوب او پر روزۃ الاصفیا کې دی چې حضرت یوسف علیہ السلام په ورکوټوالی کې د پلار په غېږ کې ودو چې کله د خوب نه بیدار شو نو مخ مبارک د لمر په شانې چمک کولو پلار ته پوسو کو بچیا څه دی او ای ویل چې ما عجیب خوب لیدلی دی چې زه په یو غر یم او د دغې ګیر چاپیرا رواني اوبو او د شنو ګلونو په سبب او د شنو ګلونو په سبب یو ګلستان دی ناګهانن مرس بوګمې او یو لستوري د اسمان نه را کود شول او غوی ما ته سجده وکړل دیو جنازه او ویری دما او بیدار شما حضرت یعقوب علیہ السلام پو وشو چې اوچت غر د ده مرتبه ده او روانی اوبه د ده بخت دی او شین باغ د ده سعادت مندی ده او نمر سپوږمۍ مور و پلار دی او یولس ستوري یولس ورونه دي او د سجده کولو نه مراد دی چې ټول به ستا تابعدار وي او په عاجزۍ باطن دی ټیټوي د دې خو تعبیر ډیر صفا او ظاهر و دی لپاره پلار زوی منع کړ چې که د دې خوب حال ستا ورونو ته ورسېده نو هر یو به دا دروغ وګڼي او ستا به دښمن جوړ شي لیکن ورونه څو ورځې پس دې خوب نه خبر شول او په حسد سره یوسف علیه السلام ته ضرر ورکولو ته تیار شو او رویا ویل چې د ټولو نه پوه و د سره ټول جمع شول چې یوسف علیه السلام پلار ته دروغ خوب نه بیانوي هغه وویل چې داسې صورت د دروغ نشي کېدی کېدی شي چې د دستوري اوچت شي بیا تر څو ورځو پورې خاموش شول د ورونو حسد کله چې د پلار ډیره مهرباني په حضرت یوسف علیه السلام ولیده نو بیا بې قرار شولو د ته ضرر رسولو تم لاو تړلا
بیا ټولو د مصلحت کولو نه پس د خپل پلار په مخ کې عروض وکړه کته زمونږ سره زمونږ کشر یوسف علیه السلام روان کی یعنی پری دی چې مونږ سره یو ځای سیلو کی او د زړه نه غم لري شي آیا دا به مناسب نه وي حضرت یعقوب علیه السلام فرمایل چې زما محبت د غزوی سره داسې دی که زمان لري شي نو زما زړه په غم کې وي او که تاسو د دن غافل شوی نو لیوه بیړیا به یې اخري هغوی وویل چې د لیوه څه کار دی چې هغه به یې زمونږ نه اخري مونږ یو تکړه ډله یو لیوه یې څنګه خوړی شي آخر دا منت و زاری نفس حضرت یعقوب علیه السلام یوسف علیه السلام ور سری پریښود کلا چې د پلار په مخ کې و نو د مینې محبت سره بدل لیکن کلا چې د پلار د سترګو نه پنا شول نو د حضرت یوسف علیه السلام سره د دوی رویه سخته شوله تذکرة الانبیاء حضرت یوسف علیه السلام په کوی کې غورځول حضرت یوسف علیہ السلام بچ کوم ورور ته منت کولو اغه بالری کید او سخت جواب به ور کولو اخر یوسف علیہ السلام یهودات منت او زاری وکړلا او دا اغه زړه نرم شو ویل چې زند یوسف علیہ السلام د قتل مشوره هیڅ نه در کوما زما را دادا چې واپس خپل پلار ته حواله کړي ټول اویل چې یوسف علیہ السلام به زمونږه د ظلم او زیاتې پلار ته خامخا وایي آخر ټول په دې رایې متفق شول چې حضرت یوسف علیہ السلام په یو کوی کې وغورځوي یا به په خپل مړ شي او یا به یې څوک ځان سره یوسي لکه د الله پاک ارشاد دی قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يعني بدويك يوويل چه يوسف علیه السلام مقتل كوي بلكي فيو جور كوي كي اغر زوي چه سوك مسافر بيزان سرا عرو باسي او تاسبت ناخلاص شيء بلکی پیاو جور گوی کی وغور زوی چی سوک مسافر زان سر یو سی کتا سودا کار کوئی ولی چی دا پلار محبت دا سر اڈیر زیاد دی واغتا زمونگ اس خیال نشتا دی دا پار یا خدا قتل کیو یا پیاو کوی کی وغور زوی چی دا پلار دا مخین دا لریشی بیا با دا پلار توجو زمونگا پا طرف شی او بیا به مونږ توبه وکړو نیکان به شو ورونو ضرر ورکول شروع کړه بدر دې اویل او وهلو یې کوهی ته یې بوتلو چې هغه د ډېر وخت نه وچ پروتو د اوبو نمو نشان هم پکې نو بیا یې د یوسف علیه السلام لاس پې وتړل او په کوهی کې وغورځو حضرت یوسف علیہ السلام چې د هر یو د لمنې سرن خطو او د رحم درخواست به کولو لیکن هر یو بدی کور کولا او لری کولو به بیا چې کله یوسف علیہ السلام نا امید شو بیا ټول راجم شول او په مضبوطه رسۍ وتړلو او په کوی کې زوړن نو حضرت یوسف علیہ السلام د کوی غاړه په لاسونو باندې ونیوا لیکن ورونو په ګوتو ګوتو باندې اوهلو لاسونه یې ور لخلاص کړه بیا هغې رسۍ کټ کړله نو حضرت یوسف علیہ السلام د کوی په ویښ کې وغورځېد د کوی په مصیبت او سختۍ په وخت الله پاک د حضرت یوسف علیہ السلام په طرف وحی وکړله چې ته علیه السلام د صبر نه کار واخله ستا په ورونو به الله پاک تا ته غلبه درکوي اگر چې ورونه ستا ټیټول غواړي لیکن الله پاک تا اوچتول غواړي تاریخی تبری لکه چې ارشاد مبارک دی و اوحینا الیه لتنبئنهم بامرهم هذا وهم لا يشعرون
او مونگا د یوسف علیہ السلام په طرف وحی وکړه لا چې یقینا هغه وخت را روان دی چې ته به د دې قصې خبر دوی ته په داسې حال کې ورکوي چې دوی به خبر ومنه وي په وینو رنگ قمیص بیا ورونو د حضرت یوسف علیہ السلام قمیص چې کوی تا د غرزیدو په وخت نه وستی و د چیلی بچی حلال کو په وینې باندې دا داغدار کو او د پلار مخی لې په جړا باندې پیش کو چې یوسف علیہ السلام لی و اخوړه کته په مونږ یقین کویو کنه کوي مونږ بالکل رښتیا وایو حضرت یعقوب علیہ السلام فرمایل چې لی و یوسف علیہ السلام شلولې سیرې کړې دے او قمیص نقصان نه دی رسولې او هغه په اصل معامله باندې پوه و لیکن د وخت نزاکت پی جندل سره اویل چې زه صبر کوما په حضرت یوسف علیہ السلام باندې ورونو زور کو او په کوی کې وغورځولو د شپې د پلار په مخ کې همدردۍ ظاهرولو د پاره په غم کې اوسېدل او په وینو رنګ قمیص یې د شهادت په طور باندې پیش کو د غلوم د حال وی چې په څناڅه خبره کې کمې کوي ټول سی اکڑل خود قمیص ری کول یه هیر کړل حضرت یعقوب علیہ السلام چی قمیص کتو لف صبر جمیل او ویلو چی خدای پاک دی دا غم لری کی زکا چی تاسو مات پنا ممکن نسیز باندی یقین را کوئی دا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قول دے چی قمیص یا اولی دو حضرت یعقوب علیہ السلام دا هم ویل چی تعجب دی لی وطا چی یوسف علیہ السلام یا او خوڑو او دا دا غستی قمیص پا وینو باندی رنگ شو او سیره نشو خیر زبا اون صبر کو ما صبر دا دریس زنو نم دے خپل مصیبت چاہتا نبیانول او تکلیف چاہتا نخودل او خپل نفس پاک نگنل ابنی کثیر د حضرت یعقوب علیہ السلام خوب حضرت یعقوب علیہ السلام د لیو د خوڑلو ذکر دی د پار کڑیو چپکعان کی لیوان ډیر زیاتو بل حضرت یعقوب علیہ السلام یو خوب لیدلیو چاغه خپل د یو غر په سر باندې دی او حضرت یوسف علیہ السلام د غر په لمن کې دی ناصاف حضرت یوسف علیہ السلام یو سلیوانو گیر کو او په د باندې حمله کول غختل خودوینا یو لیو مدافعت وکړو او بچی ایک بیا حضرت یوسف علیہ السلام دزمکی دن نپڑ شو ددی خوب معنا ظاہر دا چی لس لیوان لسرون دی چی اغوی دد دا قتل اراده کولا او یو پری خودو ارو بیل یا ارویل یا یهودا اویل چی نبی قتل کوی پا کوئی کی اغرزوی پس مکا کی پٹی دل پا کوئی کی اغرزی دلو معارف القرآن